د غدګری او فارسی د ژبو ترمنځ درې تفاوت شته چې دا لهجه دي، لکه باید دوستان وشي نه دا جدا ژبې دي او باید ووایي چې نه دا لهجه دي. او بل دې تر څنګ چې تاسو خپله خبره کې دوري وکړه چې ایران ته زمونږ ژبه دري تلل د هغوی فارسي نوم ورته ورکړی دی، نو دري تلل د ایران ته که د ایران نه فارسي راغلل د افغانستان ته که په دې اړه باندې مراته یو لنډ ډول باندې ځواب را کړي. بل لاره چې تاریخچه د دې تاجک قوم او د دري ژبې که راته ووایي په لنډ الفاظو کې دری او فارسی په اوسنی اصل کې په ایران کې فارسی ورته ویل کېږي، په افغانستان کې مونږ دری ورته وایو، په تاجکستان کې تاجکی ورته وایو. دا ټول درې نومونه یو ژبې نوم دی چې هغه نوم په اصل کې دری ده. دری ما مخکې وویل دا کتیبې چې اوس په سرکوتل کې پیدا شوې، په رباتک کې پیدا شوې، دا په دری ژبه لیکل شوې ده، مګر حروف د یونانی په حروفو. دا کېږي څو کاله مخکې، دا د میلاد مسیح نه درې سوه کاله مخکې نه پاتې دی. دا شواهد چې هلته یونانیانو لاړو دا ژبه یونانی ژبه یې بوتله، مګر خلکو په دری ژبه خبرې کولې او په یونانی لیکلو. په دغه وخت کې دا په ایران کې هخامنشان و چې دا یونانیان و هخامنشان د منځه ویول. د ایران د هخامنشی خلکو ژبه ایلامی و آرامی هم ورته ویل کېږي، ایرامی او آرامی چې هیچ شباهت دری ته نلري. دغه ژبه ځکه چې دا خلک مرکز بابل و اوسنی بغداد دغه مناطقو، دا خلک د بابل دغه اسیریا په دغه مناطقی کو، دا هخامنشان دغه ځینې د فارس بابل او د دې مناطقه د دو ژبه آرامی و. پس د دغې هغې نه چې هخامنشان سقوط وخو او یونانیان دلته راغي، په پس زمانو کې دا پارتیان چې اشکانیان مونږ ورته وایو د ننني د خراسان نه لاړل ایرانی ونه و، ایران د یونانیانو د لاسه ونیو. پارتیان د پارتیان ژب پهلوانی و پهلوی. دوی زردشتی خلکو، د زردشت د معابد و د زردشتی د دین د معبدونو دا مؤمنان چې و دا دوی په فارسیک خبرې کولې، پارسیک، فارسیک نه پارسیک. عربو چراغی عرب پی نه لري کلمه، هغوی نشه که سوپرمارکت ویله نشی وای سوپرمارکت، عرب پی نلری دی پی دوی فیلری دس پارسیک پا وز دوی فارسیک ویل فارسیک. سو دا جب بعد مویل چه مخ که چه دا تر عرب و دی راتلو سره د ایران د خلکو ژبه همدا پهلوی ساسانی و د مخکې د هغې نه پهلوی و اشکانی پهلوانی چې دا بلکل بله ژبه ده، دا دری سره هیچ شباهت نه لري. بعض خلک ایرانیان وایي چې دا فارسی میانه و فارسی قدیم و فارسی جدید، دا خوش خبره ده. مو فارسی قدیم چې هخامنشان ژبه ته وایو، فارسی میانه چې د ساسانیانو ژبه ته وایو او د پارتیانو، او فارسی امروزی چې د ننني خلک ژبه ته وایي، دا اختراعی ده، دا مصنوعی ده. دا د دې خاطر ویل کېږي چې یو تسلسل وښیي د ژبې، د فارسی ژبې په دې منطقه کې په ایران کې، مګر دا سمه نه ده. دا بل ژبې وي په بل وختو کې په بل ځایو کې. نو ما مخکې وویل چې عربان چې راغلل دا پهلوانی ژبه یې خوښ نه و، ځکه چې دا د زرتشتي د مذهب چې هغوی مجوسان ورته ویل د دې ژبه وه، دا کتابونه وسوځول او خلکو یې تشویقولو چې په دې ژبه خبرې ونه کړي. نو په دغه وخت کې و چې فارسانو
دغه د خراسان خلکو ژبه، مخصوصا دا چې عربانو لاړو په مروه کې کمپ وویل، هلته یې خپل مرکز د شرقي فتوحاتو مرکز اوس تعین که و نیشاپور، د دې خلک منطقې خلک ژبه داري و. دا دری چې دلته درباری ژبه شوه، دلته د مسلمان د عربو او مخصوصا بعدا د صفویان د طاهریان په وخت کې عربي رسم الخط ونیولو، په عربي رسم الخط لیکل کېده، او په صفاریان په وخت کې اولین شاعران راغی. دغه وخت چې د دین ایران ته لاړو، په 200 کالو کې مونږ په ایران کې هیڅ شاعر دری ژبه یا فارسی ژبه شاعر په د اسلام په لومړۍ 250 کالو په ایران کې موجود نشته. او د که تاسو وګورئ، مونږ سبک شعري سبکه او ادبي سبکه ورته خراسانی و، ځکه چې مرکزی دلته خراسان کې و، په مروه کې و، په هرات کې و، په نیشاپور کې و. سبک خراسانی 200-250 کاله دوام وکړ. یوازې هغه وخت چې سلجوقیانو لاړو ایران ته، ایرانی ونیولو، یعنی پس د غزنویانو نه، هلته شاعران پیدا کیږي په فارسی ژبه. حتی سعدی او حافظ چې ډیر مشهور فارسی شاعران دي، دوی ژبه مورنی ژبه پهلوی و، دوی په فارسی ژبه او په دری ژبه شعر ویل شروع کړ. خب د دین نتیجه اخلو چې دری ژبه ډیر پخوانی ژبه ده، همزمان پهلوی او ساسانی پهلوی او پارتی پهلوی سره موجود و پارالل په دې مناطق کې، شرقي مناطق کې، ماراونه کې. مگر پس د اسلام دا په ایران نفوذ کو او د ایران ژبه خلکو ژبه شوه. دا که تاسو دا ایرانی دکشنری او فرهنگونه اوپن کری، په ده خدا که هم اندالی کل شویده، په فرهنگ موین که هم داده ما سر دلت موجود ده، په فرهنگ حیم که هم موجود ده. البته تاسو وګوره د دری د تعریف په مقابل که وګوره چه داخل کسیلی کلیدی، وای چه دری زبانیست که بعد از اسلام در ایران رایج شد و به زبان فارسی امروزی ایران مبدل گردید. سلا ایرانیانو دری تا فارسی وویل، دا خود دلیل ما وویل چه ایرانیانو آشنا و ده پارسیک ده جبه پاساس، چه ده زرشتشتی ده موبدانو او ده دینی علما و جبه و نو ده جبه تای فارسیک وویل. دا دوی تا آسانه و چند دقیق وای، ځکه او بل دا چې دا خلک د فارسو دا غوښتل چې دا خپل ژبې ته فارسی ووایي چې د فارس خلک دي. د دې خاطره دا، مگر په طول د زمانو کې په 300 کالو کې چې افغانستان فعلا موجود دی، بعد د صفویانو نه دا تفاوتون دا محلی اختلاف تفاوتون پیدا شویدی به د افغانستان د مستلی دری ژبه ترمنز د تاجیکی په تاجکستان که او په فارسی په ایران که دیر تفاوتون اختلافات من سراشلی شویدی، هم د گرامری د لحاظه، هم د اصطلاحات و کلمات و په افاده سره. ایرانیانو کوشش کرده پا لاس یو سلوکالو که ده پان ایرانیزم ده ناسینالیزم تر اثر لانده چه ده خارجی کلمات ده فارسی نلری که خارجی کلمات زیادتر پا فارسی که عربی دی او ترکی دی، ام پا افغانستان که خارجی کلمات پا فارسی که پختو دی او عربی دی او ترکی دی. او
بازی اردو کلمات هندی کلمات هم ده فلمور ده لازه پا افغانستان که راجی شدی ایران که دوی کوشش کوی دا کلمات او باسی ده دی خاطره دا پان اینانیستان دیر کلمات اختراع کردی دا کلمات بعض وقتان دیر بی مفهوم کلمات دی چه ما خواه چه دقیق عربی معادل سره پکار واچوی ندانه وی حتی پو انگلیسی کلمات دوی غوالی چه لری که لکه دی کمپیوتر پیوز دوی رایانه اختراع کرده و دی موبایل فون پو مقابل که بل شای وایی دی سافت ویر پو مقابل که نرم افزار وایی دی هارد ویر پو مقابل که سخت افزار وایی یعنی دی دی نتیجه سره دی دی نتیجه دا پور ایرانی زوانان دا بینیمللی کلمات سره بیاشنا غیر آشنا کیگی پو طور دینا که ورد کمپیوتر وی پو طور دینا که ورد انترنت وی پو ایران که ورد تارنما وی ورد رخنما وی فیسبوک ده خدا سوک پو که نخص کوی خدا غیر ایرانی زوانان پو که نخص کوی چی دوی که بول ممالک و تلال چی دوی نپویگی چی خلق وی فیسبوک دا فیسبوک سده انترنت سده و ما یو همسینفو د ایرانی په بمبئی کې چې ما دست مخبل ماستری به بین اخیستی هلته درس د یو ورځ ما ته وویل چې هر څه چې ما فکر کوم چې دا فارسی ده په ایران کې اوس ټول فرانسوي دی وختو لکه اتوبوس لکه او ډېر مسایل دي دا غنی کول ندی پنانی اثر که دا طول دنیا سر نجده شویدی ایران دا انگلیسی پا انگلستان که پا امریکا که پا استرالیا که نیوزیلند که نور ممالک سر او دا فرانسوی آلمانی دا طول خلق دا دیر نجده شویدی سر پا انگلیسی که دیر عربی تکی موجود دی آلمانی حروف موجود دی دچ پوکی موجود ده نور همچنان پو نور جبوکی ما نده روی داری چه توک پا انگلستان که یا امریکا که یا فرنگستان جو کلیو چرا شد خارجی شبه کلمات مونگ ده انگلیسی نه خارج کو لکه پا انگلیسی که بازار مونگ ده هندستان نتلی دیر شایان دی چه ده عربستان ده عربی تلی پو انگلیسی که شامل شبه دا دغه ژبې په غنی کولو کې سهم لري نه دا چې د دې ژبو د خپل ژبې غنانه مخنیمي کړي که ته کمپیوټر په ایران کې اختراع کړی و ورته ورباندې نوم رایانه کیښول زما هیڅ مشکل پکې موجود نه و ما کمپیوټر په ایران کې نه دی جوړ شوی کمپیوتر په امریکا کې جوړ شوی په نور ممالک کې نومې ورباندې کمپیوتر اخی ته څه حق لري چې راشې دا تبدیل کړي تا ته د ایرانی خلکو ته رایانه بېمفهوم دی که کمپیوتر بېمفهوم دی ته خو لازم دی چې یو ورې ورته وایي چې دغه ماشین چې دی دغه کمپیوتر نوم دی یا رایانه نوم دی پس دغې نه ته مجبور نه یې چې ورته توضیح کړي اما هغه نوم عام کېږي و طول دنیا که کمپیوتر، فیسبوک، انترنت دا رواج ده ایرانیان و ورطا کلمات وایی چه ایرانی محصولون و زوانان و تپودی نره که دوی تجریده وی زه گرم چه دا دقیقه یو پروسه پو پختنو کم منسلقلی وجود لری دیر کلمات و غالی چه نوی پختو کلمات ورطا پیدا که چه ایست مفهوم نلری ورته هیچ ما نه و اوریدلی دا نه چې زه ښه پښتو پوهېږم دا چې دغه ما هیڅ نه و اوریدلی دا کلمات اوس راشه نوې دکشنري نوې دکشنري جوړ کړي دا کلمات باندې آشنا شي دا زه د یو مقاله لري استاد په کالیفورنیا کې استاد ستانیزی زمان ستانیزی چې
پختو د پختنو لخوا شاته کې خدل کیږي. ځکه چې موږ دومره مشکل کوو، دومره مجاورس احمد زیار صاحب دومره داسې لغاتې جوړ کړي دي چې ور چې لولې نه پوهېږي چې څه وایې. سو زه موافق د دې نه یم که کلمات د هماغه ژبه کې پیدا شوي نه وي می ترجمه کوي. په پاکستان طرف شه نیم کلمات انګلیسی په اردو که موجوده است، مشکل خلکو سره مشکل هم نه لري. ورسره هندوستان کې په ترن کې ولاړې خلک خبرې کوي، نیمایی په خبرې په انګلیسی کلمات راځي، هیڅ مشکل ورسره نه لري. دا افهام و تفهیم دی. دا هم داسې ده چې په نړۍ کې اوس هندیان، پاکستانیان، بنګالیان، سریلانکانیان ډېر مخکې دي، دوی انګلیسی ژبه پوهېږي او آسان دي چې ورته زده یې کړي، او ډېر مقامات په مګرملوتو کې او په نورو انټرنیشنل ایجنسیو کې دوی ځانته کړي په همدې چې په ژبه پوهېږي. همین سایه افغانستان فعلی ما و شما که هست، همین قومایی که فعلا در اینجا زندگی میکنه، بومی ترین قوم، بومی ترین زبان کدام قوم است؟ بومی ترین تاریخی ترین تاریخی که داره، زبان قدامت که داره کدام زبان است؟ این یک سوال ماست برادر. زبان دو موضوعی باش من جواب بتون، من میره جواب میتون از خود خزانه جواب نده. گوش بگیر این آدم چی میگه، گوش بگیر برادر. اگر میخوایی بشنوی جواب مرا گوش بگی. تو دو سوال مختلف کردی، دو سوال جداگانه کردی، یکی زبان میگی، یکی قوم میگی. ما بعد از قوم بهترین معلوماتی که موجود است معلوماتی است که توسط مطالعات ژن شناسی صورت گرفته، ژنتیک. توسط کی صورت گرفته؟ یک استاد ایرانی در پانتون پورتسمت انگلستان صورت گرفته، در سال 2012 نشر شده، در بی بی سی هم ویدیوش هست، میرین میتونین بشنوین. دکتر مازیار ایره با سرکردگی یک تیدو استادا کده. ای در اینجا تاجیکای افغانستانه، پشتونای افغانستانه، ازبکای افغانستانه، هزارای افغانستانه، یاره از لحاظ ژن شناسی مطالعه کرده و ای ثابت میکنه که از لحاظ قدامت تاریخی مردم پشتون و مردم تاجک هر دویش در همین منطقه، در همین وادی دریای سند و تابکوه هندوکش از 12,000 سال به این طرف زندگی میکردن. یعنی هر دو قوم، هر دو مردم با می خونا وقتی که مطالعات ژنتیکی میشه از زمانی که زراعت شروع شده در این منطقه بودن. خب این سوال ما جواب دادم. میاییم سر زبان. زبان برادر، ما پیشتر عرض کردم، شما چه متوجه بودی یا نبودی که عرب ها مرکز خود در خراسان در مرو ساخته است و در نیشاپور مرکز نظامی خود ساختن. این مناطق دری زبان بود، زبان دری در اینجا حکم فرمان بود، تمام منشای از یاد دری بودن و زبان بنابران و حتی زبان درباری منطقه زبان دری شد، حتی بعد از اعراب و این زبان تفاهم اقوام شد. این زبان و ترک هم دری صحبت کرد، بلوچ هم صحبت کرد، پشتون هم همه با زبان دری صحبت کردن و مغول هم صحبت کردن. جواب خدا گرفتم بعد دین استان و بعد سلام علیکم. و علیکم سلام. دما دی فارسی و دی پشتو بارک یو سوالو مهربانی مکس. او د پښتنو خو هیڅ کله له پارسي ژبې نه کله دومره نفرت کړی ده، او هر وخت یو لکه یو وی ګڼي. پښتون خو زده یو وخت همیشه کوشش کړی ده چې پارسي یاده کړي، دری یاده کړي، او یا تاجکي، ازبکي، او یو وخت موږ داسې کوم تاجک فارسیوان یا یو بل ونه لیده چې پښتو یاده کړي، او همیشه پښتون او فارسیوان کوي. نو زه غواړم چې دې باره کې لږ معلومات واخلم چې ولې دوی دومره نفرت لري. ورور زه پخپل زما پلار پختون پختو ژبه و د خوګیانو، مګر زما مور په اصل کې اگر چې بارک زیده مګر پلارونو را په دې خوا په کابل کې
دا ټول نیکګان تیر شوی دی خپل ژبه او د چار کاران سره ودونه کړي دي مورنی ژبه دری شوی ده د دې د خاطره مونږ په کور کې دری خبرې کولې مګر په ژمو کې مونږ د کابل نه تلو خوګیانو ته د مکتبونه چې رخصه کېده هلته په کلي کې مونږ یو مسجد درلود چې هلته یو ملا دا هلکانو ته نجونو ته هر سهار درسی ورکولو دا پنج کتاب ورته درسی ورکو او نور دینی کتابونه په هغه منځ کې گلستان سعدی او بوستان سعدی هم پکې شاملو شاملو او کتاب د حافظ او دوی ته به دا ملا د حضرت حافظ خطاب کولو حضرت حافظ حضرت سعدی خطاب کولو او شیرونه به لوستو فارسی شیرونه چند کنی جان و دلم را کباب مثلا دای ویل او دای تشکولو پا ماغ لهجه باندی یعنی دا پو طول خوگیانی که دا رواجو پو طول جماعتونو که دا شاگردانو تا طلابو تا دا گلستان فارسی گلستان سعدی بوستان سعدی پنج کتاب دا شیرون درس وید کرد یعنی هیت تعصب که موجود دیده دا خاطر دا دیر الکان چه او پا مور زمان فارسی سر اشنا که دل داری سر اشنا که یا هم مننه درته کوم چې تا په دې مصروف او ژوند کې بیا هم محتوا کوي او موږ سره تاریخي بحثونه کوي یوه نړۍ مننه واقعا د تا بحثونو نه خلک ډېر استفاده کوي او ځکه زه هم ځینې خوشحاله دي زه د هغه مسیجونه چې ما ترلاسه کړي دي د هغو په هغه باندې استاد تا نه د زړه له تله بیا هم مننه کوم چې ویل چې استاد ته دومره اقدامات وړاندې کړم استاد د معمول په هغه باندې نن بحث سلامونه ټولو ته او زه واقعا خوشحالم چې تاسو سره په دې بحثو کې شریک یم دا ټولو ته مفید دی ما په قندهار کې لکه چې شته په قندهار کې یو ګروپ د شیعګانو د پښتانه شه مګر ما ته واقعا ډېر معلوم نه دی که دا ممکن چې سنگروال صاحب دا ډېر ښه پوه شي په دې باندې وبخښه ډېر معلومات نه لرم په دې برخه کې زما یو دوست دی هغه ته قندار دی او لشکرګاه کې م شته قندار کې م شته یا په دغه ځای کې شته سمی صاحب هغه پښتو شوی دی اسی دم کلم کدیمو غا په دې باندې ډیره زیاته مننه نو کدی چا سره په پښتنو کې یو یا وی پښتنې وی لاندې دې متاکړي او نیو باسته ځویا او کني وی نو بیا نیو باسته موږ ځو نو استاد محترم زما یو سوال وکم مهرباني کدا قوم دې د پښتنو مثال لکه احمد زای یا مثال مامو زای دا خو ډیر د سی عربي نمونه دي کنه بیا موږ هغه تاریخ ته چې ګورو بیا یو تعداد نور دي لکه مثال ستانکزی یا مثال اندړ داسې ډېر قدیمي نومونه ښکاري که نه داسې پښتو غوندې نه ده نو په دغه کې څه فرق شته یعنی آیا دغه احمدزی او ماموزی او نه پوهېږم دغه نور عربي سلیمان خیل آیا دا داسې د اسلام نه وروسته دا قومونه پیدا شوی یا یا دا نور قومونه چې دي دغه لکاندارو سانګزایو نه پیرم سوک سوک دا د اسلام نه مخکې داسې کوم معلومات شته چې څوک یې ولولي
نه متاسفانه د سیکوم مرجع معلومات مرجع موجود نه دی چې په دې باره کې تاسو تحقیق وکړئ، مګر دا ټول شجرګان دي چې خلک د خپلو قومونو په سلسله جوړ کړي دي، د خپل کورنۍ دا په ټول د تاریخ کې په 1300 کاله کې دلته په دې سیمه کې خلک دا شجرګان جوړ کړي دي چې په مجموع توګه د پښتون د قوم د تری د درخت جوړوي، او چې ډېرې پنجې پکې وي، ډېرې شاخې پکې دي، ډېرې دا زه ګمان نه کوم چې دا به چېرته موجود وي. ډېر سم شجرې موجود دي چې تاسو کولی شئ هغې ته مراجعه وکړئ، مګر د دې نه چې د دوی د هر قوم د نوم وجه تسمیه کوم شی دی په دې باندې به ډېر مشکل کار وي، مګر دا یو ریسرچ غواړي چې څوک یې په مخته بوزي. هغه وخت چې د افغانستان لومړی سرشماری کېده په 1358 کې، د هغې نه مخکې درې کاله کې دا د ټول مملکت پریلیستنګ و، دا مقدماتي کارونه د سرشماری و. په هغه کې هم د کوچیانو سیمې په نقشو کې مارک شو، او د دوی قومونه د دوی خیمې نمبر وهل شو، او د دوی د هر خیمې د مشر نه پوښتنه وشوه ته په کوم قوم او قبیله پورې ارتباط لري. هغه معلومات په عیسایي مرکزی کې موجود و، ډېر مفید معلومات و، چې په دا کوچیانو ویل چې د دوی قوم د شجره کوم ځای کوم ځای نه راغلی دي. هغه زما په یاد دی چې ډېر ښه معلومات و، متاسفانه ما سره معلومات نشته. په عیسایي مرکزی کې دا معلومات موجود دی. ډېره زیاته مننه. یو تاسو ته ښه مهرباني ولې سیب لا به آخري پوښتنه وي، بیا به بل بحث ته لاړ شو. مهرباني. مننه. سلامونه. زما پوښتنه دا ده چې دا د پښتنو په قومونو کې لکه موږ هسې پورته غږېږو تورانی یا غلجی، بیا د دې نه شاته راځي لکه پر مثال پوپلزای ده، اڅکزای ده، نورزای ده، یا ستانیزي دي، پر مثال مندو هغه دي، پر هم د دیزی خاندان پرې سله وایي، بیا د دې لاندې که موږ فکر کوو خیل دي، د دې قدامت په څه کې استاد محترم ولې موږ دغه یا دورانی وو یا غلجی وو، بیا لاندې ځای راځي ځای نه، بیا دا خو سلسله مراتب دی. ته په مجموعي توګه موږ دوه لوی قومونه لرو، یو دراني ده بل غلزایي ده. بیا د دراني نه ابدالي چې و، اصلا ابدالي و، د ابدالي نه مثلا سدوزي دي او نور بارکزي دي، نور قومونه دي، دا پنجي تنه موجودی، او د غلزاینه او غلزینه دا هوتک دی، او دا خوګیانو د خوګیانی دی، پوشینوار دی، دا نور دی، دا وزیر دی، دا نور. بیا د غوی لکه د خوګیانی ته چراشو، بیا په خوګیانو کې درې قوم دی، لکه شیرزاد دی، خیربون دی، مشر ور دی، شیرزاد دی، او وزیر دی. همداسې بیا په د خیربون ته چې لاړ شي، دا د واړه قومونه دي، لکه حمزه خیل دی، شاکل خیل دی، سرداران و کلی دی، دا ټول دغه شیان دي، لکه بازو خیل او نور. دغه ټول په سلسله مراتب سره اړه لري چې کوم د بل د لوی شاخې نه کوم واړه شاخې بیل شوي دي. مهرباني وکړه. زه فکر کوم دا منطقوي و،
دا چې دی چو څوک زامن دی دا په دې زه نه پوهېږم، مګر دا منطقوي تقسیمات دی. د ابدالي قوم ټول په جنوب کې او جنوب شرق کې موجود او جنوب غرب کې موجود، او غلزایی ټول په د زابل نه پورته په د پکتیکا نه نیولې تر کونړو پورې غځېدلی دي. دغه او همدغه څه دیورن د کرښې نه اخوا زه فکر کوم دا منطقوي او دا کوم بل شی نه و. ډېره مننه، خدای ژوندی لر استاد. اکبري صاحب، مخکې استاد سره ما خبرې وکړې، یو برخه د پښتنو لږ څه یو څو دقیقې په پښتنو خبرې کوي، بیا همداسې تاجکو ته وړي. زه محترمه، بهتره ده چې دا هغه موضوع هم دلته ځای کې ختم کړو، دا سوالونه وشو په نوي موضوع به بحث وکړو، بیا به کوم سوالونه کوي د پښتنو په باره کې په آخر کې به ورته څه مونږ سره پاتې نه دي. د پخوانه هغه شیان چې پاتې دي د نو د پښتنو د سلاطینو روش و چې څنګه یې نور قولونو سره کولو، او همچنان دا د دوی دا رفتار چې خلکو سره و او ګاونډیانو سره و دا څنګه مقایسه کیږي، دا همسایه ګاونډي هیوادو سره مقایسه کیږي، دا د پښتنو سلاطینو رفتار د ایرانیانو سره او هلته د مغولانو سره په هند کې دغه شی و، او په جنودي په بخارا کې دوی سره، او منظور دا و چې وښیو چې آیا پښتانه رفتار د سلاطین د پښتنو سلاطین استثنایي و که د سیمې د نورو رهبران و نورو سلاطین و سره همزولی درلود. نتیجه دا و چې د پښتانه سلاطین په ټول تاریخ کې هیڅ یعنی که خنو د نور نه هرگز بد نه و، د دوی نه استثنایی نه و، دوی هماغه کارونه کول چې په منطقه کې هغه وخت کې رواج و. حتی د دوی رفتار که مقایسه وکړو لکه د فارسانو د صفویانو او د ترکی عثمانی، مثلا د ترکی عثمانی په دربارونو کې ډېر لوی لوی حرم سرای وي چې په هغې کې سلګونه ښځې د پاچا د پاره ساتل کېده، مګر د پښتنو په سلاطینو کې دغسې رواج موجود نه و. بل دا چې دومره چې په ترکی مثلا دا د عثماني په پاچاهیګانو کې دا هغه ورور چې پاچا کېده دا ټول خپل ورونه یې وژل، که په شیرخواره و که ځوان و که لس تنه و که سل تنه و که لس تنه و که پنځه تنه و که دوه و دا ټول یې د تیغ نه ایستل، نه د تیغ نه په غرغرې کولې نه یې پرېښولو. دغه په پښتنو کې موجود نه و. نو دا شان چې وګورو پښتانه رهبران ډېر با درهم سلی درلوده کمپیر تو مغول پاچایانو سره او د صفوي پاچایانو او د نور را صفوي پاچایانو که مثلا دا نادر شای افشار خپل زوی و وژلو ځکه چې داریده قدرت واخلي، دا او همداسې خپل او درزانگان دا ټول وژل. دومره داشت نادر افشار بد سره و چې دی چې په قتل ورسید د دې میت د قبر نه وویستل شو او سپیانو ته یې واچول دا زندیانو، ځکه چې خلک ته یې ډېر ظلمونه کړي وو. او د صفوي پاچایان همچنان دا ټول صفوي پاچایان چې و دا د ښځو په منځ کې د کنیزانو او دا د خونساګانو د مزدوران لخوا چې خواجهګان ورته کېده د دوی په منځ کې روزل کېده، او دومره تریاکې ورته ورکولو دومره دا زنبازی ورته مؤثروله چې دا هیڅ وخت ونه لري چې د پاچا سره هم رقابت وکړي.
همداشه و چون شاه حسین صفوی په قدرت کې ترور ورسید دا دوم ضعیف الناس و چې هیڅ کار د ملت په پلاو سرته ونه رسو. همدا و چې شاه محمود هوتک د په ډېر اسانۍ توګه د امپراتوري لغوه کړ. یعنی دا منظور د دې بس دا دی چې دا پښتانه سلاطین چې دا که مونږ تالیفون یې ونه کړو دوی د هېڅ چانه پس پاتینه و په اخلاقي توګه سره په حکومتداري توګه سره او د خلکو سره په روابطو کې دغه ما خلاصه و. که اجازه وي چې نوې موضوع ته لاړ شو.